السلام علیکم زه یم سجاد کاسمیټکس والا نن تاسو په نوې ویډیو کې نن ویډیو ته چیرې BNB بیوټي کریم ټیک ده دا د کوم ځای جوړ دی د طریقې استعمال سره د موږ له څه کارونه کوي او د موږ څنګه استعمال ټیک ده او د دې پرایس سره دا ټول خبرې به موږ نن په دې ویډیو کې کوو BNB کریم چې کوم د دې باندې لیکل دی میډ وذ کورین دوی وی کنه چې دا د کورین فارموله ده خو زما خپل اندازه دا و چې دا پاکستاني فارموله ده کورین نه ده ټیک ده خدا کارونه څه کار کوي BNB چې کوم دی دا رایس کریم دی ټیک ده دا رایس کریم دی دا موږ له څه کارونه کوي دا موږ چې کوم دی انټي اکنی دی دا انټي اکنی دی صحیح ده د باندې د لیکلي نه چې دا تاسو لکه کوم کارونه کوي هغه په صفه لیکلي دی دا انټي اکنی دی انټي ایجینګ دی صحیح ده رینکلز ختمي د پیګمنټیشن چې چا په مخ کې وي هغه ختمي تیر سری په ساده پښتو کې وته وي په دې ځګونو چې کوم هغه تورې حلقې هغه ختمي په د مخ کې چې اکثر دې ځګونو کې یا د تندې کې یا دې ځګونو کې چې کوم لاینونه راغلي وي نری هغه هم ختمي ټیک ده ها دا په مری هم لګولای شي صحیح ده مری باندې هم تاسو لګولای شي مری نه چې کوم د خلواله ختمي دا BNB رایس برایټنینګ بیوټي کریم چې کوم دی په دې کې دی ریټنایل صحیح ده په دې کې دی ریټنایل کوم کسان چې کوم د سکن ډیر زیات سنسټیو وي ناغې د مخ کې نه پهله یو پیچ ټیسټ وکړي په معمولی ځګې دی ځان ته په لاس ولګي یا په لاس کې دنه دیم لګولای شي پیچ ټیسټ وکړي کپلس کې دا سکن سوځېدو ټیک ده نو د سره د نه استعمالې د سره او کنه سکن نه سوځي خو هغه په تقریبا په سلو کې یو کس داسې راشي د سکن د دې وجه نه سوځي نور د دې ډیر زبردست رزلټ دی بالکل سکن چې کوم نه مکمل صفا کوي ټیک ده خو ریټنایل پکې دي هغه کسان دي چې کوم نه استعمال د کوم کسانو چې سکن ډیر زیات سنسټیو وي حساس وي او سکن چې کوم نه ډرای وي ډیر زیات د کوم کسانو سکن ډیر زیات ډرای وي هغه دې نه استعمال نور آیلی سکن والا او نارمل سکن والا دوه د پاره ډیر زیات زبردست دی ها بل چې کوم ده دا چې کوم کسان استعمالي اوس د دې طریقې استعمال دی دا به کوم ټیم استعمالي دا د ماخام استعمالي سیده اولنۍ پر خو داسې کار وکړي کنه چې فرض کا تاسو استعمالوئ نو په خپل اوبو سره صفه اوبو سره وینځئ ټیک ده خپل مخ اوبو صفه اوبو سره وینځئ که پیسواش شو ډېره ښه ده که پیسواش نه وي نو عام نارمل اوبو سره تاسو خپل سکن صفا کولی شئ د دې لپاره سکن دې صفا کړلو نو دا به تاسو د ماښامې ولګوئ ټیک ده ماښامې به دا تاسو ولګوئ که فار ایگزامپل ستاسو سکن سوځېدو نو ډایرکټ خپل مخ وینځئ صحیح ده او چې کوم دی عام نارمل موئسچرایزینګ کریم وغیره ولګوئ د هغې سره خو سکن به نه سوځي انشاءالله ستاسو سکن به مو نه سوځي صحیح ده او که فرض که سکن مو سوځېدو نو تاسو چې کوم دی خپل نارمل اوبو سره مخ وینځئ ښه په دې باندې دوی ورکړي چې یاره به دا ستاسو داسې طریقې سره کار کولی شي ټیک ده بله خبره دا ده که نه چې دې کې به موږ اوریجنل او فروریجنل څنګه معلومو دې کې چې کوم اوریجنل که نه په هغې چې دا کوم مارک راغلی که نه هغه داسې ډاټېډ وي دا کتلی شي دا داسې ډاټېډ دی ټیک ده کوم چې کافي ده هغې باندې به لیکل شوي وي مکمل سیمپل لیکل شوي وي د دې پرایس څه دی نن سبا د دې نن سبا پرایز اینډ پرایس چې کوم دی د BNB رایس بیوټي کریم چې کوم دی د BNB رایس برایټنینګ بیوټي کریم چې کوم دی د دې نن سبا پرایز اینډ پرایس تقریبا د 890 850 پورې چلیږي ټیک ده دا خو شوله نن د BNB رایس برایټنینګ بیوټي کریم ویډیو پلیز تاسو زموږ چینل باندې نه یو ځم چې سبسکرایب کړئ بل ایکن ویډیو لازمي لایک ورکړئ ثانک یو سو مچ